Hazrat Molana Fazlu Rehman. Kul bachayega Pakistan. Mustaqbil ka hukmran. Kalbi mufti zinda ta. Kalbi mufti ata. Tarsala. Tarsala sarshay. Tarsala sarshay. Mahmud Khan, Mahmud Khan. Molana Fazlu Rehman sahab. Alhamdulillah. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى لا سيما على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وصحبه ومن بهديه مهتدى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام صدق الله العظيم Dear Grand Master Dear Muhtaram Janab Mahmud Khan Sahib The Pashtunkhwa Mili Awami Party Dalta Maujud Drana Mashran Alimano Saimano Adi Pashtanesi Me Pinposho Pinjiro ظلموں زوانانوں او پو دن او پو وطن سرشندر مجاہدینوں پدا سے موقع چمورد در جلسے پذریہ دجر اسی میں سر شہید عبدالصمد خان اچکزئی دے شہادت رز مانزو مر اول دہگا ملی او قومی خدمات تا تحسین اڑان دیکھو عوضہ منو چخان شہد دخپل کردار پر انا کے دخپل قربانیوں پر انا کے اور دخپل شہادت توی نے دے تاریخ پپانو پل نم دا سے ثبت کرائے دا کہ انشاءاللہ راتن کے تاریخی پہت وڑھم ہے رول اینسی پدے موقع باندے زہد محمود خان عہد زہد جماعت دکار کنانو عہد تمام ملگرو خصوصی شکریہ دا قوم چی پا کم انداز پا آزادی مارچ کے دیل مرسر اوڑا ولارو قدم پا قدمی لمرسرہ
صرف ملگرتیا نہ دکڑے بلکہ مر حوصلے پور تکڑی دی مر ہمت ہی زیاد کرائے دا اونن چیز اسلام آباد آزاد مارچ دی پاکستان پا تاریخ کے خپل یو تاریخی اہمیت حاصل کرے دا مر پدے کے دی پرتنخوا ملی عوامی پارٹی خصوصی ملگرتیا اس کل ہم ہے رول ہے نسل خدا سے وقت کے تول قوم دے پارا دے مبارکے باعث تھا کہ نن دے پاکستان دے حزب اختلاف تمام لو یوار جماعتنا او گندنا پیو سٹیج ناستی پیو سفر کے شامل دی دے آزادے مارچ برخ دی او دے دو یوال ہے دے تمر یو قومی یوال ہے وایو قومی وحدت وایو ملی وحدت وایو او انشاءاللہ العزیز دنیا بدامانی چو پاکستانی قوم پیو آواز دا سلیکٹڈ حکومت ریجیکٹڈ وگر داؤ دا زمور مجبوری دا او پدیم مجبوری دا چیز آزادی جذبہ دے مرش تو ضرور کے دے آزادی جذبہ دے مرش تو وینے کے لپلارو نکو مرش تو میراث کی ملاو دا مرش با دے آزادی نارت دکہ ہم لگو چھ مرش با دے خپل لپلارو نکو دے در امانت حفاظت کو دماغ محترم ورولو دغرواز پیس قیمت پاکستانی قوم تا قبول ندا چھ مرد پاکستان تا پا زبخو آزاد وطن وائیو پا زبخو دی مرد پا دغ ملک کے دی حکمرانے حق دی عوام بولو لیکن پا حقیقت کے مرد بارنے و قوتوں و غلامان او دے مرد انتخابات اگر دے خاص و قوتوں پر رحم و کرم باندیوی نا اعلان کوم چھ مرد بارنے و قوتوں بارا دستی نتسلیم ہو دنیا سر دوستی غارو پا غلامی نمانو پا پاکستان کے دنن ہم اعلان کوم چھ پا پاکستان کے دنن ہاں دے ادارو احترام تو تیاریو ادارو قدر کرو لیکن پا عوام باندے پاس دے ادارو بارزتی تصویبور تو تیار نہیں نعرہ تکبیر ہم لے کے رہیں گے ہم چھین کے رہیں گے تمہیں دانا پڑے گی ننکہ پا ماسوب دامنی ننکہ فماسوک دامنی چھے زد موجودہ پارلیمنٹ تا جائز پارلیمنٹ ہوا ہم زد پارلیمنٹ تا جے عوام نمائندہ پارلیمنٹ ہوا ہم سوال نہ پیدا کیجی یو آرم ویلی جی چھے دا دے عوامو پا ووٹ او دے حقب پا میندے ڈاکہ دا مرد پا اچھ کی بات باندے پا ملک دے عوامو دوغے ڈاکو گانو تا دے حکومت حق ورگولو تو تیار نہیں ہو پاکستان پاکستانی عوام کا ہے پاکستانی قوم
ایک آزاد قوم ہے اپنی آزادی پر ہماری تاریخ میں مجھے کوئی ایسا واقعہ نہیں ملتا کہ میرے اکابر و اسلاف نے آزادی پر سمجھوتا کیا ہو ہم آج اگر ان کی تاریخ کے حقیقی امین ہیں تو اسی صورت میں ہیں جب میں امریکہ اور مغرب کی بالادستی کا انکار کروں ان کی غلامی کا انکار کروں اور اگر پاکستان میں جمہوریت ہے تو پھر ووٹ کا حق عوام کا ہے کسی ادارے کو کسی جماعت کو پاکستانی قوم کے کسی ایک فرد کے ووٹ پر ڈاکہ ڈالنے کی اجازت نہیں دی جا سکتی پھر ہم آزادی کا پرچم لہرانے کا ڈھنگ جانتے ہیں پھر ہمیں پتا ہے کہ آزادی کی صدا کیسے بلند کی جاتی ہے پھر ہمیں پتا ہے کہ آزادی کی قیمت کیا ہوا کرتی ہے پھر ہمیں پتا ہے کہ آزادی کی لاج کیسی رکھی جاتی ہے پھر ہمیں پتا ہے کہ آزادی کے لیے خون کیسے دیا جاتا ہے پھر ہمیں پتا ہے کہ آزادی کے لیے سر کیسے کٹوائے جاتے ہیں پھر ہمیں پتا ہے کہ آزادی کے لیے انڈمان کے اور مالٹا کے جزیروں کو کس طرح آباد کیا جاتا ہے نہر سے پانی نہیں پیا ہم نے آزادی کی نہر سے پانی پیا ہم آزادی کی قدر و قیمت کو جانتے ہیں جن کے آبا و اجداد نے غلامی کی ہے ایک دفعہ جنرل مشرف نے مجھے کہا کہ مولانا صاحب آپ کیا کر رہے ہیں ہم امریکہ کی غلامی نہیں مانتے بھائی تسلیم کر لو کہ ہم امریکہ کے غلام ہیں میں نے کہا کہ جنرل صاحب ہم تسلیم کرتے ہیں کہ ہم امریکہ کے غلام ہیں لیکن ایسی صورت میں دو راستے ہیں ایک راستہ وہ جو آپ کو اپنے اکابر اور اسلاف نے بتایا ہے اور ایک راستہ وہ جو مجھے میرے اکابر و اسلاف نے بتایا ہے آپ کے بزرگوں نے تمہیں غلامی قبول کرنے کا درس دیا ہے اور میرے بزرگوں نے مجھے غلامی کے لیے لڑنے کا درس دیا ہے آپ کو اپنا راستہ مبارک ہمیں اپنا راستہ مبارک میرے محترم دوستو ہم پاکستان کی آئین کا احترام کرتے ہیں ہم نے پاکستان کا آئین قبول کیا ہے اور کتنی مرتبہ پارلیمنٹ کا ممبر بن کر اس سے وفاداری کا حلف اٹھایا ہے لیکن یہ حلف ہم نے اس لیے نہیں اٹھایا کہ ایک بیرونی ایجنٹ اور ان کا لاڈلا قوم کا ووٹ چوری کر کے ہم پر حکومت کرے ہم ایسے گماشتوں کی حکومت قبول کرنے کے لیے نہیں آئے ہمیں اپنی ماؤں نے ایسے بازداری لوگوں کی غلامی قبول کرنے کے لیے پیدا نہیں کیا ہے ہم ان سے لڑنا جانتے ہیں اور انشاءاللہ آزادی حاصل کر کے رہیں گے یا کوئی خدا کا خوف کرو کوئی بات کو سمجھنے کی کوشش کرے جب میں نے اور میرے بزرگوں نے انگریز کے اقتدار کے سامنے سر نہیں جھکایا تو انگریز کے غلاموں کے غلاموں کے غلاموں کے غلام کے سامنے فضل الرحمان سر جھکائے گا للکار ہے للکار ہے مشر محمود خان چکزئی اور پھر دغلا اشارہ بولے تو پتھر بھی دیتا ہوں اللہ کو اشارہ بولے
هاي بس لاقي شربوا نو نارو وايش نمنو نمنو داكم اتمنو نارو تكريد نمنو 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 جليس الاكتد اكمات جليس الاكتد وزير اعظم نمنو نمنو مصفر يا ملكي یو مضبوط و مستحکم نظام غواړو جائز او روا نظام غلا نظام نمنو موږ د بیوروکراسي احترام کوو موږ د استبلیشمنت احترام کوو خو دا احترام به صرف دې خبرې سره تړلی وي چې لکه زه پاکستان آئین منم ته به هم د پاکستان آئین منې لکه زه چې د انتخاب حق د عوامو منم ته به هم د ووټ حق د عوامو منې ما په ووټ باندې به د خپل ټوپک پاره نه سراپ زه په پولیس سټېشن کې د فوج ټوپک نه منم زه د ووټ په شمېر کې د فوجي ټوپک نه منم دے دے خود حدود و غلاب سی زب پسر شنو مرد اداروں سر جنگ اس پالیسی نستا لیکن چھ ہر ادارہ پخپل آئینی دائرے کے خپل پیشورانہ ذمواری سر ترسوی مرد سلام ہوتا سر جمع محترم رونو یو خو ناجائز دا بیا نا اہل ہم دا نا لائق ہم دا دیتا پھر ماشو پیز اندر ہے دیتا اس سے یہ واری مجھ پشتانا ہم دانتا ہویا جی دے غیرت ساملہ ہم دے مل پسر والا رہی اور بے حکومت دا غزے بے غیرت را باندے کبھی دا اسد وندہ نند ملک معیشت تباہ دا دے پاکستان پیسہ لان دے راغلا دے پاکستان مالی ذخائر هغه له ټولو نه لاندې سطح باندې په بازار کې خلک د خوراک شاک شی نه پیدا کوي او کمال دا ده چې بازار ته لاړ شي نو ټماټر په 300 کیلو ده او چې وزیر خزانه نه پوښتنه وکړي په 1,000,000 چې بازار ته لاړ شي نو مټر په 200 روپۍ کیلو ده او د دوی والا یو هغه ټماټر ده هغه وایي په 50 روپۍ کیلو ده اوس داسې رسمه وه یا په 50 روپۍ یا په 200 روپۍ دا له قوم سره ټوکی دی او که نه دا له دې قوم سره مسخره ده او که نه ده موږ دغو خلکو مسخرو ته پیدا یو دا قوم د دغو خلکو ټوکو ته پیدا ده نن ډاکټران وګوره ډاکټر په زړه ده انجینئر په زړه ده وکیل په زړه ده
استاد فضلادہ ابو حضرت جہاز سے سفر کہو جو جہاز عملی رہتا ہوں زڑل چھو مجھ اپنے زڑا چاہتا ہوں کو مجھ خوب بکور کے اس زن نسو تیرا والا پدق تنخواہ تم جاہد شتا پریش نوجوانانو تا ایلہ ورکڑے وا چھ یو کروڑ نوکریانے بدر کون یو کروڑ دی فکور پاتے سا یو کروڑ لوزگار اخلاف کرنے اس مہربانی ہو کا پرسانو یائی وی داماتو میں در پاتے خوچی نولی نکی ماتے عام سڑا دی مہنگائی لی لاسم لائے ماتا اگر نوجوان شیخ دیو کروڑ نو کرے امید ورکڑے ہو اویل بے چی پاکستان نبزیو دا سے ملک جو رہا ہوں چی بیا با خلق دبائی تنزی دبائی خلق بدل ترہا جی خلق با یورپ تنزی یورپ نبو نو کرے دپارا خلق دل ترہا جی اس لٹول دنیا دو کسان پاکستان تراغلی دی نو کرے دپارا یو دی سٹیٹ بینک گورنر دا یو دی ایس بی آر چیئرمین دا دو کسان نبارا راغلی دی پاکستان نو کرے تا دین علاوہ دنیا باہر روانہ دا کاروبارو نفات دی کارخانے خلق پریش رے فکٹرے بندے سے پیداوار ودر دا بازار تر سب ختم سے خلق طلب زیاد سے پدغ سے حالاتو کے ملک لطف جوڑے رے پدغ معیشت للا سکو سوویٹ یونین پر وجودو بیلے نن پاکستان آیا تر خاتمے طرف تا لزان میں گور بچوں جوڑے رے نفدے حوالے سرا یو چد جہد دا خلق دا خیالو شدائیو مضبوط و مستحکم حکومت تا ددپ ملا عالمی اسٹیبلشمنٹ والا دا ددپ شا مقامی اسٹیبلشمنٹ والا دا دی بخفل ہم چھ روب داب کاؤ نویل بے چھ فوج دی مجھ پر پشت ماندے والا دا چاکی دا جرت نو چھ دا خوف لزرون اوبا چھ مجھ دا چیلنج قبول کر مجھ دا چیلنج قبول کر اور پو دنیا ہم دا خبر او مانالا چھ دلتا با حکمرانی جی آئین مطابق فیصلہ بے عوام کئی امریکہ و مغرب بے نکے فیصلہ با عوام کئی دی پاکستان اسٹیبلشمنٹ بے نکے آزادی مارچ خلق تا حوصلہ ورکرا آزادی مارچ قوم تا یو نوے امید ورکر آزادی مارچ قوم تا یو جرت ورکر اور چچا زب انوی حقو تا زب ورکرا اور چچا کی زرن واغت زر ورکر انشاءاللہ العزیز دی قوم او دی عوام او دی حقوق دا جنگ بجاری بھی مجھ بخفل حقوق وارو او دا ملک متحد ساتو من لملک رسکیر دیوی سو بی عوام مطمئن ندی مجھ سے آزادی مارچ لسن پنجاب سمی تا داخل که تاسو تی بلوچستان قافلے ملتان تراورا سے دے او پا شرکا پا دے پنجاب پا لاہور گجروال بانے مرس تیرے دو پنجاب عوامو چکم استقبال دے دخ قافلے ہو که دے دخ آزادی مارس ہو که لہغے نا دے پنجابی دے سوچ او دے فکر پتہ ہم چلے دلا ہم قوم یا ہو جا دے سندھ پہ میدانوں کے مرس تیرے دو تو ہر شہر کے دے عوام یو حجوم ہو چھ دے آزادی مارس تے ہر کلائے ہوئے خیبر پختونخوا جلوس یو طرف تا
لا د پېښور په انټرچینج داخلېده او بل سره د اسلام آباد په انټرچینج بهر ووت. 200-300 کیلومتره پر هجوم عوامي سمندر دا تاریخ نه هېرئ. یو څو ایجنټان به دا خبرې کوي چې دا خو یو څو زره خلک وو، ابو دره یو سړي ویلي دي چې دا خو د درې ځلو خلک وو، وایي د درې ځلو خلک وو. اوس دغه د سترګو کې چې کوم هغه ګرد پروت ده دا به څوک صفا کوي چې ټول قوم ورته د درې ځلو خلک ښکاري. دا راند دې خپل سترګو علاج وکړي. موږ پر آزمایو انشاءالله او ټول جماعتو بل اتفاق دا څلور خبرې طے کړې دي. اوله دا چې عمران به استعفا ورکوي. دومه دا چې دا اسمبلی به ختمیږي. درېمه دا چې د نوي سره به الیکشن وي د فوج د مداخلت نه بغیر. او څلورمه دا چې د آئین د تمامو اسلامي دفاتو حفاظت وکړو. انشاءالله په دغه عزم او په دغه اتفاق تمام سازشونه به انشاءالله ناکام وي او پاکستان مستقبل به روښانه وي، د ولس مستقبل به روښانه وي او انشاءالله دا تحریک به په مخ باندې روان وي. الله تعالی دې د اسلام حفاظت وکړي، د پاکستان دے اللہ حفاظت وکی، د ملک دے ہر آزاد منش اللہ تعالیٰ دے حوصلے بلند کی اور دا تحریک دے اللہ کامیابی سر سر تو ورسائی. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.